زما د خط موضوع اختر دے دا جی چھ بامبیر زما پا سر دے دا جی کی دیشی ورز دا چار شمبیل راشی او زمون دا خوارو دے تمبیل راشی اول سلام پتا پا کارو پلارا زڑکی مکڑے دا اقرارو پلارا اس میں دا زڑن یو اللہ خبر دے نت دادا و نت بابا خبر دے زما امام زما قبلہ دا جی زما دا بے مٹو وصلہ دا جی نہ دے پکار پدے افسوس کوما ستانے او پٹ غندی تا پوس کوما دا بزمگا ہم اختر وی دا جی دا با ہم حغسی سہر وی دا جی دا خپل سر چی ٹوپے گزار کما و چی مرور شم روپے گزار کما دا با ہم اگر دا ساخ وخوی پلارا زما با ہم حغسی بخوی پلارا نہ میں جامے نہ میں سپلائی خوخے دے او نہ بپا جیب کی میں روپائی خوخے دے دا با ہم اگر ماس پخی نی پلارا خلق بٹول پا مامائی نی پلارا زمان نازونا و داگانی بوی دا نور خلق و خنداگانی بوی نہ پا غویمو نہ پا خندا پو ہیدم نہ پا مانی نہ پا جڑا پو ہیدم زمان کا ناز و خپتاو دا جی ستا سر نور پا خواو شاو دا جی ایسه زړش و ختمې دل خدا ابایش و مړه ته بشلې دل خدا سترګو د ترته وار خطا ګورما سترګو د ترته وار خطا ګورما جیب ته سنگزن زد ماما ګورما پیسې شورکه خو خصلت مې نزی تا عادت کړه یم عادت مې نزی اغه نه خې نوې جامې دي زما په جیب کې خې ډېرې پیسې دي زما غم د پیسو نه دی بیغم کړم پلاره داستا مینه د کم کړم دا مې ملګری د اکلاس وګوره ورل چې پلار ورکړې لاس وګوره د ده د جیب نه چې نوټګې وباسې نو زما د زړه نه شین لوګې وباسې دا مې همزولې د اسکول دی داجی پلار نن هم د په کول دے داجی غاړه غړی چې بڑ گڑ کوي وجود می بے اور لخړه کوي زما خو هم ورمانونه پلارا چاته خوار کړه ملاسونه پلارا پښت دادا کې بے دادا د کړه ما ورځ د اختر و په جړا د کړه ما بچی با پلار تا قاری دلو پلارا پلار دا بچو نزاری دلو پلارا در ارولای دی چالی ها زونکو ما تا دا سر چا آواز زونکو نو پا مخ مسل سل بهی دلی دا جی تمی پزرر آوری دلی دا جی کتول مخلوق دا دی دنیای پلار خود خپل پلار مین جدای پلارا توپای می خپ سر کگکل پلارا د دوڑی پاکا می پینسکڑا پلارا پیسے می واغستی د کور لالم او پا اجازت د خپل مور لالم زما بیوس مسافر دا جی تا تا بسکا ام خبر دا جی پتن پورا ام خو نیم نیم خکاری دم او پا طول خلکو کی یتیم خکاری دم چی خپل مور سنبالولم پلارا پا مخی بیا بیا خکولولم پلارا پا داگ ما ور تا ویلی نشو پا غٹو ما تا اکتل نشو سترگی توری پا رنجو کڑی زما سما اختو پا لانجو کی زما چی سکمه زما دلاسو نشی و چرت دا پلار ور تا احساسو نشی بیا چی پا سری رال تیل پوری کڑا اوری دا سرو مچو پا سیل پوری کڑا و دوان لاسه اخپل مخونیو زما پا وڑاندی مخا مخونیو وڑسی نه اکڑا برسیر زما غیگه ټولکړه چاپیر زما کسنا سازه می د کور ولیدا دا جی ما مینه د یو مور ولیدا خپل زمیر ته تم ملزم دا جی زمونږ د دوانو ته مجرم دا جی نمو اختر نمو شو قدر ولیدا او نمو د چا سره خپل قدر ماته د ټولو خلکو غوره دا جی ماته د ټولو خلکو غوره دا جی د چا چونه کې سیر دا جی بس کا دلری دا کسی نکیگی بعضی سیزونو پا پیسی نکیگی
زما جولی ستا د ډالو ډکه ده منم چې مور مې د کالو ډکه ده په مونږ خو سوری د بیلتونې دا جی ستا د قسمې په سکونې دا جی زما د ډیرو پیسو یاره پلاره نورې بس پرې د په قلاره پلاره راشه ته دلته کې خانی پې واخله خو صرف د یوې ورځې ځواني پې واخله اختر به و د چا اختر و دا جی زمونږ اختر د مړو اختر و دا جی د نصیبې او لاسمې نشته دی د رزق دلته کې کمی نشته دی زما نیازبین د مینې پلاره پلاره زمانه تخه یې هوښیاره پلاره د کم نصیبه چې کم کې سولی کې زرې په برخه کې پردې سولی کې که نور حالات درته د کور وایم یا خصوصا د خپلې مور وایم په اور ستی لوګی لوګی بشې تو دا جی په خدای چې لیونی بشې تو سم د ماښام هنګامه جوړه وه د اختر شپه هر زنانه جوړه وه چا به سینګار چا به نازونه کول چا په ورغوي کې ګلونه کول ټوکې ټقالې او خندا وه دا جی د اختر شپه داسې پیدا وه دا جی زما یقین پې داسې خاص نه کېدو ستا د کمی چاته احساس نه کېدو زړه کې مې تیر د اختر ټکو دا جی زما خواسم زړه را ډکو دا جی سترګې مې ډکې شوې کمرې ته لاړم سترګې مې ډکې شوې کمرې ته لاړم د غم خپلې بسترې ته لاړم خبره خیر چې نیمې شپې ته راغله مور مې واپس خپلې کمرې ته راغله فضا خاموش په یو آواز باندې شوه مور مې خوره په جانماز باندې شوه نه بیا نه کریزې او نه خندا و دا جی دا خو د پاره د دنیا و دا جی څوک یې حمله د زړه په کور ونه کې او د بیلتانه ورته پیغور ونه کې ظاهره چا په دې گزار ونه لید د ننه زړه چا د بیمار ونه لید ژوند یې مثال د چرګوټي و دا جی وجود ټول پوټي پوټي و دا جی زمانه غټه یې جذبه و پلاره ماته یې د درد اندازه و پلاره جګړه د دې د خپل قسمت سره وه او لګیا د پاک رب العزت سره وه ما په بلستنه کې سارنه وکړه پوره شیبه مې غوسکاره نه وکړه څه پوهېدم یې په خبرو باندې نه رسېدم په سجورو باندې د خپل الله نه خپل اختر یې غوښتو دا جی ته نه خو څوک دلبر یې غوښتو د پاک الله هغه اعلان داسې دی د خوږ نبي هغه فرمان داسې دی که د غمونو په لښکرې راځي خو زما په قوم به دوه اخترې راځي زه خو دې هم یو امتی یم ربه بیا ولې زه په اور ستی یم ربه زړه مې زمانه مسافر ولې شو زمانه ورک زما اختر ولې شو اول خو تا مجازي خدای که زما بیا دې دا زړه پسې سوری که زما پروردګاره په ما جبر کوي چې اوس تلقین راته د صبر کوي اختر که نوم د خوشحالۍ ربه لیګل یو بل د ډالۍ ربه نو لاړه مړه غابۍ شوه زما اوسې دیدن پسې جبای شوه زما زما خالق د عزتونو ربه زمونږ د خوارو نصیبونو ربه ماله خپل ژوند زما ځیګر راوله په ما خو هم چرې اختر راوله په خپله دلته کې موجودې پلاره زه دا منم ته یې وجودې پلاره چې ګزاره د یو بدن نه کېږي په سترغلو باندې دیدن نه کېږي ټیک د چیم بلا وړو کې دا جی خو ته یې د تن زړو کې دا جی ستا سره یو ځای د نور سیرخ کاری ستا نه بغیر راته بې سیرخ کاری د نیمې شپې چوپ چوپیا و دا جی د نیمې شپې چوپ چوپیا و دا جی د خپل خالق سره لګیا و دا جی پرته سجده کې چې جټکو ونیوه مور مې په نسه کې هټکو ونیوه سری اوچت که د سجدې نه دا جی زړه مې بهر شو د پردې نه دا جی په مخ مې بله تی خانه ولیده ما په خپل کور کې جیل خانه ولیده په زړه ډېر د غم سلی او پلاره په زړه ډېر د غم سلی او پلاره هره وینا یې اسویلی او پلاره اور دې په دې قسم زنده ولګي لکه خارو چې پلینده ولګي دغه یادونه به د چای دا جی دغه یادونه به د چای دا جی زما قسم دی په الله دا جی
مای په غاړه کې زلقې ولیدې، په مخ مې دوه غټې سلګۍ ولیدې. ستا د قسمې چې خپل کور لراشه، ستا د قسمې چې خپل کور لراشه، زمونږ غم پرېږده خپلې مور لراشه. لاس په دعا درته اتل یم زه، بے ستا ارمان نامکمل یم زه، بے ستا ارمان نامکمل یم زه، بے ستا ارمان نامکمل یم زه. چاسی تمونا دا حالات اوز غمل، چاسی تمونا دا حالات اوز غمل، چاسی تمونا دا حالات اوز غمل، چاسی تمونا دا حالات اوز غمل. چاہے محشر تا ہم محشر اونوے، چاہے محشر تا ہم محشر اونوے، تا ہم سندری او، تا ہم سندری دا سہر اونوے ہو. ماں کٹ پی دو ماں زگر